کولے عام کولے عام سړی وینا کوي دا دا کولے عام سړی دا عزت کوي وعلیکم السلام دا عبد الله چرته بيزي چاته دي کال کړي په واتس اپ کې سکه سیلفی والله په چاته هم کړي برو چاته سیلفی مل پیلې کې غسي صاحب یار والله قسم په خوده کې سره غپ لګوم شاهد بدر دې چې دا واغه سړي خو صبر می چا سره اړي کړي کښ کې مې دا سیلفی مل پیلې را لګل شو یار پلیز ولیلا دا زیاده برابر پرشته را لګلې و ولیلا نو یو ته هم وس لګې او سیلفی را ولېګا کنه چرته ډېر په ګران یې بدر مینوال ده او وای چې لکه ولیلا تا مو غم غم مو غم یار مینوال مو ورور وای یار ورور دا ورور دا ورور بڑا ولیلا ته ګورا با دتا ګهرا ته ګورا مکه مګه زیرو کې یار ویګه مسګه په پکې زماز یې چې زی مو غم شاہین بدر تیرا نہ ہو سر سر جوړ دا شم یار ولی لا خ پب جی کئی کلا کلا تا پب جی ور سره کوا تا خ پب جی دون نه کوم چې لو بو بلند شي په زړه تنګي کی سره وزم زاغه دغه اغه شی وای دی کی چې لو بدر کی به اغه ټی ڈی ایم زړه کوم یار کلا کلا ټی ڈی ایم اغه صحیح عبد الله دا وړ و تا وغه تا کې فټر وغه ما دا سکه پسوله مار پریدم اغم جوندے ولی اللہ مرد منگا جندی پریدو مچا والا دا خبر دا علیکم اغم جما اٹتر نے ولدے اٹتر دسو کی پب جی کی او پب جی کے مڑا پب جی کم لے ہو جی او کنا پرو یہ ما دو نوی دا از ما دو سالو اخ دے بیا غسی دری سالو اخ از ما یو نیم سل دے یو نیم سل دے سل نمی جی کی گی بس دا دیر ما نظر آ دے نظر آ یار کونه ورته وای خو به لیسنس یې مور کوي واده به بده ښکار ولې لا مل چې یو نیم سل لیول شته سلو را بیا اتیا ولا وای دې نو وقته له دفس خوشتای دی و هغه جنای ته ویل راځه چې دغه وکو کنه ټیکان و دغه د غیر اولی ګلو ما ورته ریکوست کو واده ما ورته جوړ کو چې اکسپټ دی کنه بس به دې به ته په انګلیش کې لیکلی چې دا شې دی ولا چې څه چل دی ایستم ان فالو کړل من زبرک شه د مور ټیز دی په لاته والله هم در ته چې راځه لوبه کو تا ول چې اوکي راځه ما و لازم ما اکسپټ ما سره صرف روم بالکل روم دی وسره کو کم روم او ټی ډی مولا سره باثروم کو روم او سلامونه وعلیکم السلام وعلیکم السلام ولی لا دا زنګلی ملخ څنګه ته څنګه ولی لا نګ نګ مله ورکه دا اوس پر له وای زیدا دې ته ټیس په اوس پنم نه ماتيږي یارا وعلیکم السلام کرا دا تاسو ټول ډیر کتابونه دي دس بار لمینه دا یغه بار په دغه خرڅې کنه خرڅونه کتابونه ته ویلی و نه شوی ولی نه نه پتی سور خلګو له پتی سور کې دا کتابونه ته اخلي او دا کبار کبار کتابونه نو غورځې کې دونه تا ویلی تا کې به مقل نه راغلی دروغ وې دونه دا ویلی شي چرته ویلی شي کمانډو ورته جوړي ولی لا ولی تا خو زاس سلام نو وستم انسرټ درلو کو بس سٹارټ سٹارټ کی ما غوړ غپ په لگا ول نه کوم دا وخت کی شاټ نه ول مال راشه چې سلام علیکم غپ شپ لګي سره کو څنګه کمانډو اس درا لا لا کمانډو خپل اکیډ مې دي 10 کا سان دی وسره جمناسټیک دوستانو کله کله دغه روم جوړای وادي راځي جلوب به کی کو نورځه سید یو روم کې منګ را شو ټول او سو 55 کړي سل نفر پکې راځي یو کمرې کې سل نفر راتلې شو یا ماړه زما دې غین کې سل نفر راځي دې شو یا پب جی کې هغه کمره نه غته شو دغه روم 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 پب جی روم یاد نو پب جی روم یاد وکنه مال کې کمرې کې یار خبره ته مغو کې ته دا خط په دې شپه کې په دې وګونو راچولې پلیز دا شاته واړه ما تا ته وکړه کمانډو تا ته وای منګه وګونه رسته دا ستانه په رسته دي آی ډی شیر دي پب جی آی ډی ا پب جی آی ډی ته وسم سل ریکوست شي وي هغه په دې کې د دوستو ریکوست درځي عبد الله مال په لو بیک راکه درکړم ضرور
مکمل پالو به پځه وا دې د کونه ولا ورکا یاره بلا کور دی ودان کونه ورکه بیلی سوسې نه ورکه وا دې کرا کې ورکه کرا کې کنفرم ورکه تاسو دې ډېر زړه آی ډی زنه پویګم سایلنٹ کاکو باندې دوستانو هغه تینې سپینې وعلیکم السلام زابل ورته کو سر په دغه کې مې وو دې شکایت دې ریکوست راغلی اے ولی الله ولی الله د هر څه ولی الله د اوسه مرګ دې پر سدوسه نه ځات نه فېږي ولی الله اورم یو شعر ولا هو یو شعر وای ولی الله یو شعر علیک یاره ډیر ورځې پښتو شعر علیک ما دې په شعر او شاعری کې بس تاسو د سایتوپلازم او کاربن ډای اکسایډ او هایدروجن دې وډا کوم قسم په الله چې تشناب ته بخپله کوم سیده نه کوي منگا شیر راته یو د مینی شیر راته و غم جن د مینی ولې زتا د دې بل لیلا او مجنون والا سړی ښکار وس چې جینی وینې جینی ته بده ویلې مونږ ته یو شیر و د لیلا او د مجنون کیسه را ته یاد ده کني په یوټیوب کې سبيګالا چومې سبالا ایو ویډیو دې پرون را له مخه ته غانې ته جوړه کړې و کنزل والا نه هغه ویل کتلې و ها ما پرون را له مخه شاټ ډیوی تا تشنا په ځای هغه تشنا او ما دې نه دې له غانې جوړه کړې دا هی دسې خشتر رات می ویلې و هغه اتورې لګي زر زر رف ویلې مام شروع وکړلې استمام دسې رات پر سر ویلې بس هغه مې کدا سندره دا ما ټوله هغه بس رات بد ویلې جار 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 یو ډالې شیر ولی شیر تیشه ده شیر تا ته شیر میرما ور سیدا ولی الله ده شیر صرف چې یو مخامخ وته ولی الله والا شیر خو مې راځو ده الله اور والا نه هغه شیر دی نه وای یارا کارا کا خلل دی خپل چې چینګي کې ډیره خو خو اندر سره کین ها ولی دا سه وی یای نه ته بس غمونه وایلای مره باندې تیر دی غمونه ځان په غمونو وی ولی دا الله په غین ځان دا کور ا مې ولی دا خبره ما کو ته تیار دی دا تیار دی ما سره ویډیو پرته د ازن نن بدر تا غم درولې کوم چې کار کم بشپ چې ما سره الله سره ما پرشو پرشمنت کې مونږ شي په هر کې کې دا ما ته موګی دی موګی دی دا تمه خو خې خو خو لري الله مو ژوند دی رسول الله بندوم بیگ لب بیگ ریسپیکټ ټول جرسی بو بیگ لب بیگ لب مننه مستر من لوف یو مننه من غاب مو لګو خو شي وینېست دوستانو د سیو گیم وران مې درته غرم مزه کته د زړه په زور د سیو لګي مې ټي اچ ا لوف یو برو مننه مننه یا یا لوف یو لوف یو نو الله مو ونا زو الله مقدم ولا چې چار اجر کې نه قسم د دوستانو کومه نه غب ولګولې شي سیدا هغه ټوپو نه غواړي غب شپ لګول غواړي مستی په سړی کې پیدا شي نو هغه پم خوندو کې نو سات مو تیر شي نو په دې خاطر باندې وې نو درې ګنټې برابر شو الله مو ژوند دی لر الله مو خوشاله لر الله مو کامیاب لر بیگ لاب بیگ ریسپیکټ ټول ته الله مو نه زو خوش پا انجوای ساتیر و بیگ لاب دوستانو مننه ان شاء الله تعالی سبب غپ لګو نو سبا له زمو موډم ټک شوه وا درې بیگا خو په کور کې نو ما دلته چرالو دلته سړې لګا خو دی خیر دی دوستانو یګا نیم باز ټیم کې سب مننه دوستانو الله دې زما خبرو کوم یو خبر شوی نه الله فهمه